السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. دا یو مریض تپوس کړی دی چې سنورنینګ یعنی د شپې وخت کې خراټې راتلل. خراټې خو بیسیکلی ډېر وجوهات کې دی شي، خو موست کامن وجوهات چې کوم دي هغه د معدې په وجه هم کې دی شي، د ساینوسایټس یا نیزل پولیپ مطلب نیزل ابسټرکشن وي د هغې په وجه باندې هم کې دی شي. خو اینی هاو یو میډیسن نوم زه تاسو سره شیر کوم، اوپیم 1M. اوپیم 1M کې هر 4 दिन بعد چې دا مریض یو خوراک کوي یو میاشت استعمال کی، مطلب هر 4 दिन بعد تر یو میاشت پورې دا میډیسن استعمال کی، نو تقریبا 70-80% مریضان چې کوم دی دا غوي سنورنینګ یا د شپې چې کوم خراټې غستل دي نو هغه ټیک شي. ادروایز یو میاشت کې نه بعد چې کوم دا 20% پیشنټ ته فرق را نشي یا دا غوي گزارو نشي نو مزید د میډیسن خوړل نه دي پکار. هغه نه بعد بیا تاسو پراپر چې کوم هومیوپیتھک ډاکټر وي یا ایلوپیتھک ډاکټر وي هغه تاسو کنسلټ کوئ. هغه به پهله کاز ګوري، کاز چې ټریټمنټ وشي یعنی وجوهات ګوري، د وجوهاتو چې علاج وشي نو په خپل بیا سنورنینګ یا خراټې ټیک کیږي. نو د ویډیو جوړولو مقصد فرست اف آل تاسو میډیسن ټرای کړئ، ان شاء الله 70-80% پیشنټ ته فایده کیږي. کبیا یو میاشت کې د 20% پیشنټ ته یعنی مریضانو ته فایده ونشي نو بیا د مزید ټایم هم نه ضایع کوي او میډیسن به یو میاشت نه بعد بالکل نه استعمالوي. دا ویډیو تاسو چې کوم د خپل ملګرو سره هم شیر کړئ، د خپل پیج نه هم شیر کړئ چې چاته دا پرابلم وي، چاته دا مسله وي نو چې هغوی ته فایده وشي. السلام علیکم.